نظم دی د یوې تورسرې پر یاد. په خاموشۍ کې مې نن واوره د زړه سره یوه تورسرې ګرځېده ډېره اوتره. په سینه کې مې زړه پټې وینې وکړې، یو ساعت تر مې ترې اته پوښتنې وکړې. د دې پېغلې د ښایست نه شرمېدمه، بل د کور کلي پېغوره یېرېدمه. د خپل ژوند یو څو لمحو نه یې خبر کړم، زه یې ځان له د خپل ځان په شان اوتر کړم. د ابۍ نه تر یو چا پورې لاليه، د لالا نه تر بابا پورې لاليه. هر یو لفظ کې یې دغو ته خیرې وي، خو خیرې د چړو په شان تېرې وي. د ابۍ نه تر یو چا پورې لاليه، د لالا نه تر بابا پورې لاليه. په هر لفظ کې یې دغو ته خیرې وي، خو خیرې د چړو په شان تېرې وي. په وچ زور یې پوډري له یم ورکړې، مور او پلار مې لیوني له یم ورکړې. ټوله شپه راته واړه بچي جړېږي، ماشومان بچي مې لوږې نه مړه کېږي. بل هغه رانه پیسې غواړي نشې له، نه غیرت او نه حیا ورځي هغې له. کله سوال او کله څه کوم دې ښار کې، سپینې غوښې مې خرڅېږي لویه لار کې. بل هغه رانه پیسې غواړي نشې له، نه غیرت او نه حیا ورځي هغې له. کله سوال او کله څه کوم دې ښار کې، سپینې غوښې مې خرڅېږي لویه لار کې. لیونو په شان د ځان سره لګیا شم، کله کله ونو بوټو څه ګویا شم. زه منم چې دا تړون کېږي اسمان کې، خو نور ښه ژوند نه بدلون کېږي په ځان کې. د لور خور نه تپوس نشته په واده کې، د پښتو په دې ظالمه معاشره کې. ستا دیان جاړي د هر سړي په در کې، تا له حق غواړي تورسرې لره ورکې.